جناب سپیکر زه ستاسو شکریه ادا کوم چې په دې دوره اهمه موضوع باندې بیا تاسو کوېسچن آور لږ لیټ کو ظاهره خبره دا ډېره اهمه ایشو ده. فیصل صاحب زمونږ ایم پی ای دی او دوه پیرې د هغه په کور باندې د شپې میلیټنټس راشي او هغه فایر یې پې وکړو، اټیک یې پې وکړو او بیا د هغې نه مخکې دمکیانې میلاویږي چې دوره پیسې راوړه او دوره پیسې راوړه او دا دمکیانې او دا دمکیامیز کالز چې دي دا بدقسمتۍ نه د پښتنو څومره چې اوپینین لیډرز دي یا څومره چې شتمن خلک دی یا څومره چې د آواز خلک دی یا څومره چې د لیک لوست خلک دی او زمونږ د پښتونخوا چې څومره کریم دي هغوی ته دا دمکیانې راځي. زما په حواله باندې خو دا موږ ته دومره څه نوې خبره نه ښکاري ځکه چې ما باندې مخکې هم درې حملې شوي دي او بیا دا وارې چې کوم تھریټ دی هغه ډېر زیات سپیسیفک دی او چونکې د هغوی کنټیکټ نمبر وي نه ګنې زما خواهش دی چې زه هغوی سره ډایرکټ خبره وکړم او زه ورته خپله مدعا بیان کړم. موږ سره هم دا فورم یا سیاسي خلکو سره هم د جلسې فورم یا د پریس کانفرنس فورم چې په هغې دې ورته موږ د هغې خبرې جواب ورکو. او بیا جناب سپیکر زه ګورم دا موږ ټول دا ګورو روزانه بنیاد باندې هغه ورځ لکی مروت کې شپږ سپایان شهیدان شو. بیا د هغې نه پس موږ وکاته شفقدر کې، بیا د هغې نه پس موږ وکاته کاټلنګ کې، پرون نه بله ورځ پاکوړي کې درې پولیس سپایان چې دي هغه شهیدان شو. جناب سپیکر د پښتونخوا د ټولو نه لویه مسله چې دا هغه بدامني ده او ما بیا بیا په دې فورم باندې خبره کړې ده چې دا لوی مشکل چې دی دا یوارې د پی ټي آی په دوري حکومت کې نه دی، دا زمونږ په دوري حکومت کې هم او دا مشکل چې دی دا د تیرو 45 کالو نه روان دی. جناب سپیکر موږ چې دې حالاتو ته وګورو نو بیا موږ ګورو چې د پولیس هغه مراعات موږ هغوی ته نه دي ورکړي، موږ موبیلیټي هغوی ته هغه نه ده ورکړې، موږ لاجسټک سپورټ هغوی ته هغه نه دی ورکړی، موږ د هغوی ټریننګس ځکه چې د هغوی ټریننګ چې دی هغه د عامو حالاتو او د عامو جرایمو دپاره موږ هغوی ته ټریننګ ورکوو. بیا د هغوی سټرنګ ته چې موږ وګورو نو هغه تعداد هم کم دی، هغه هم ضرورت غواړي چې هغه سټرنګ کې دې اضافه وشي. بیا د ټولو نه اهمه خبره چې دلته که پولیس پوسټ دي یا که پولیس سټیشنز دي موږ که وګورو هغه پولیس سټیشن ته چې موږ لاړ شو ایکې واشروم نی ایکې کچن نی ایکې د هغوی آفیسز نی په هغې کې د هغوی د آرام ځای نی. جناب سپیکر دا خبره ډېره زیاته واضحه ده او بیا تنقید که په حکومت کېږي نو د هغې وجه ده په آئیني توګه باندې چې د حکومت ذمه داري نو بیا آئین حکومت ته اختیار ورکړی. جناب بابک صاحب وائنڈ اپ پلیز، کوشچن آور بھی رہتا ہے، تھوڑا شارٹ کر لیں مہربانی کریں. ہاں کوشچن آور جناب اسپیکر یہ سارا سسٹم تو ہم تب چلائیں گے جب ہم زندہ ہوں گے. اللہ آپ کو کچھ نہ کرے، ہم سب کو، آپ بہادر آدمی ہیں، پہلے بھی آپ نے ایسی صورتحال کا مقابلہ کیا ہے. انشاءاللہ مجھے 4-5 منٹ دے دیں، میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. کر لیں. ہاں تھینک یو. جناب اسپیکر راځئ چې موږ وګورو زه تنقید په دې وخت کې که په حکومت کوم نو حکومت دې تنقید برای تنقید نه علي. دلته مسله پیدا شوه
مسله دا پیدا شوه چې دلته موږ اورو چې طالبانو سره مذاکرات کیږي. طالبانو سره مذاکرات څوک کوي؟ د صوبایي حکومت یو ترجمان دی چې هغه اسمبلی ته هم نشي راتلی او د حکومت ترجماني نشي کولی. په آئیني توګه باندې په قانوني توګه باندې خو چې د حکومت ترجماني هغه به دې اسمبلی ته راځي د حکومت ترجماني به کوي. خو په 95 MPS کې یو ترجمان حکمران جماعت ځان له انتخاب ونه کو او د یو داسې فرد انتخاب یې وکړو چې هغه اسمبلی ته نشي راتلی چې موږ کم سوالونه پورته کوو چې موږ له د هغې سوال جواب راکړي. جناب سپیکر، دا مسله یوازې د سردار حسین بابک د سر نه ده او نه دا مسله یوازې د فیصل دیب د سر مسله ده او نه یوازې زما ورور چې د بنو یا د وزیرستان خبره وکړه. دلته خو د دې خاورې هر بچی سردار حسین بابک دی. دلته خو د دې خاورې هر وګړی چې دی هغه فیصل دیب دی. زمونږ او ستاسو په نظر کې خو د دې صوبې د هر وګړي او د هر بشر حیثیت چې دی هغه د سردار حسین بابک دی او موږ چې وکالت کوو نو د دې صوبې د 4 کروڑو عوامو جناب سپیکر کوو. موږ وینو دا چې هغه ترجمان بیا په کلاو توګه دا خبره کوي که د هغه نه میډیا دا تپوس وکړي چې ته دا مذاکرات کوې نو بیا ته چا وکالت کوې. هغه په کلاو توګه باندې دا خبره کوي چې دا خو زه په ذاتي حیثیت کوم. سوال نن دلته دا دی چې دا د هغه دا ذاتي حیثیت د کوم ځای نه راغلی دی. جناب سپیکر، دا اسمبلي ده، دا پښتونخوا ده. د دې دهشتګردۍ په وجه باندې جناب سپیکر که موږ وګورو سرمایه کاري دلته نه راځي، که لږ ډېر سرمایه کار دلته موجود و جناب سپیکر هغه سرمایه کار د دې دهشتګردو د دمکو په وجه باندې بهر لاړو. موږ که وګورو نن پنډای اسلام آباد او د پنجاب لوی ښارونه چې دي په هغې کې د پښتنو د تعداد اضافه دوره سیوا شوه د دې دهشتګردۍ په وجه باندې چې نن جناب سپیکر هغه ټوله صوبه چې ده هلته بیا د دې صوبې د خلکو تعداد سیوا شو. زه دا ویل غواړم چې آیا دا روانه دهشتګردي ده؟ آیا دا روانه چې کومه دهشتګردۍ لړۍ ده؟ په دې کې د دې حکومت واضحه یوه جامع څه پالیسي ده؟ جناب سپیکر که موږ وګورو بیا حکومت په دې خبره باندې خاموشه دی. د حکومت دا خاموشي د صوبې د 4 کروڑو عوامو په زخمونو باندې مالګې دوړی. جناب سپیکر، زه یوازې دا خبره نه کومه چې دا دمکای یا دا تریټس چې دي دا صرف عوامي نیشنل پارټۍ ته میلاویږي. ما خو وکتل چې زما ورور که د PTI دی په هغه باندې هم حمله کېږي، هغوی ته هم د بتو کالونه راځي، هغوی هم په دې تشویش کې دي. آیا سوال دا دی چې د دې صوبې د ولس د تحفظ د سر او د مال د تحفظ ذمهداري په آئیني توګه باندې دا د ریاست او د حکومت دا او که نه ده؟ که دا ذمهداري د ریاست او د حکومت ده، آیا په دې ذمهدارۍ کې ریاست او حکومت څومره خپله آئیني او قانوني ذمهداري سرته جناب سپیکر رسولې ده؟ زمونږ ستاسو نه ګزارش دی، زمونږ ستاسو نه ګزارش دا دی چې پرون پاکوړي کې 3 سپایان شهیدان شوي دي. آیا دلته پولیټیکل ویل په نظر راځي؟ زه خو هرګز دا خبره نه کوم چې د عوامي نیشنل پارټۍ په دور کې دهشتګردي نه وه. د عوامي نیشنل پارټۍ په دور کې دهشتګردي د ټول وخت نه سیوا وه. سوال دلته دا را پیدا کېږي چې عوامي نیشنل پارټي د یو پولیټیکل ویل سره کلاو د عوامو سره جناب سپیکر دا ولاړه وه. موږ نن ویل غواړو چې د دهشتګردۍ د دې لړۍ د ټولو نه سیوا اثرات چې دي د ټولو نه سیوا اثرات چې دي په پښتونخوا دي. زه دلته تنقید کول نه غواړم، خو چې زه وګورم دا ټک نه پاله
خو نه ټارګټ کلینګ شته، نه دهشتګردي شته، نه چاته دمکیانې ملاویږي، نه د چا د مال او سر ته تحفظ مسله راپېښه ده. دا سوال چې دی دا به د پښتونخوا 4 کروڑه عوام که د سردار حسین بابک نه دا توقع کوي نو دا د دې Thank you, صوبې د بابک صاحب. 145 ممبرانو نه به دا توقع کوي جناب سپیکر صاحب. زما مدعا دا ده، موږ غواړو دا چې نن زما د صوبې چیف ایگزیکټیو ولې خاموشه دی. نن تاسو وګورئ په سوات کې ولس راوتی دی، نن بونیر کې ولس راوتی دی، نن وزیرستان خو یرغمال دی. د وزیرستان ممبران بیا بیا دلته پاسي او د وزیرستان وکالت کوي. نن وزیرستان یرغمال دی، نن ټوله پښتونخوا یرغمال ده، نن ټوله پښتونخوا د دهشتګردو په وجه جناب سپیکر ډېر د ټینشن په وخت کې ژوندون کوي. لہذا پکار ده چې حکومت خپله پالیسي واضحه کړي. د هغې وجه ده، د هغې جناب سپیکر وجه ده که لږه ډېره سرمایه وه جناب سپیکر هغه خو لاړه بهر لاړه، هغه خلک د یارې لاړو د خپل بچو د ژوند په وجه باندې Thank you, بابک د صاحب. دې خاورې نه بهر لاړو. Please wind up. زمونږ به دا خواست دي، هسې هم دا حکومت غواړي چې موږ دا اسمبلی ماتو. ظاهره خبره دا عیني اختیار دی د هغوی. وزیر اعلی آئین اختیار ورکړی دی په 18 آئینی ترمیم کې، په 18 آئینی ترمیم کې وزیر اعلی سره اختیار دی چې اسمبلی ماته کړي. خو د اسمبلی د ماتولو نه مخکې پکار دی چې 4 کروڑو عوامو ته جواب میلاو شي چې د دې عدم تحفظ په صورتحال کې حکومت کم ځای ولاړ دی، حکومت کم کردار ادا کوي، حکومت د چا په سب کې ولاړ دی. चलें ये دا गवर्नमेंट داسې से سوالونه जवाब دي. ले लेते हैं, خو गवर्नमेंट से जवाब ले लेते हैं. अभी आगे चलते हैं, नमाज का भी टाइम है. ओके। तो मैं सरदार आपको- यूसुफ साहब. मैं आपसे मुखातिब हूँ। मैं आखिरी तौर पे जनाब जी स्पीकर जी जी चूंकि ये आखिरी सवाल है, हमेशा आप लोग अपोजिशन को बिल्कुल अभी 1 साल बाकी है, या इमरान खान साहब ने वैसे भी ऐलान किया है कि मैं असम्बली तोड़ रहा हूँ, मैं नहीं समझता हूँ कि असम्बली तोड़नी चाहिए या नहीं तोड़नी चाहिए. देखिए ये वो अलग उसके मौजू इख्तियार है. पहली बात अलग मौजू थी, वो दहशतगर्दी के बारे में बात हो रही चलो थी. अल्लाह खैर करेगा बाद में आप इंशाअल्लाह. पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे ले लें बात, अल्लाह खैर करेगा ताकि हम इंशाअल्लाह. अभी तो चलो। हमने